Saudiu bânălării, Urupau bânălării, Americau bânălării, Hindi nălării, Pakistan cu bieșit sați că iubă nălării, dacă toate dau rawandi. Au nahrem bia dui căi, de Ahsan Paramoșă mântăua, eu de zalim bacea, Hudaie de tabau barbat ca am rusan dar ta gonda crăl. De a gâpă badal, că se mânge Ahsan, că rusan mă dar prene cu datasul doua, pentru se vadună la prene cu datasul mânge vad mă tabau barbat ca. Nena că hun sa mușcăle, dugin sara gigigi, uai ce mântă de Afganistan, problem de problem, da, da. E, diesel de rawan, de diesel de Hudaie la para. Da, u bugura. Ah, hun sa mușcăle, ragigigi. خپل ملک غار کا تباد په کرپشن کې په د ایم ایف په قرضو کې تر تر دغه جې پورې غار خدای نه غار اجګی کې کله په یو هیواد کې کله په بل هیواد کې اولنۍ بهرنۍ چارو وزیر د په دنیا کې سټیک ټاک لري دغه د یو ټیم ایټمی هیواد وزیر خارجه نونو د نونو وزیر اعظم غل ده هغه په امریکا په برتانیې کې محکمې نیولې د چرګې په غلا کې کوړکه چرګې پټه کړې وه نو دوی راجیږي ته خدای په داسې یو ملک کې مونږ د داسې مرسټو د لګانو د اجراګانو محتاج یو دوی هم راجیږي مونږ ته نمک حرامه وایي نمک حرامه ته یې که زه یې مسې ټوله دنیا دې راباندې راخوشه کړه ملک دې راته تباه کړه فوج د مفت امریکانو سره کار کړه بیا هم نمک حرامه زه یم اوبه نه دي اوبه نه دي آب زمزم ده اوبه نه دي دا ډیزل دي ډیزل ګوره زه هغه بل ډیزل نه یادومه مونږ خوشبختي دا ده مونږ چې په قراره پرېږدي نه خو دغسې ډیزل هغه روان ده سمندر اوقاب صاحب دا اوبه قیمته دي که ډیزل دا تور پنجاب ته ځي هغوی پې سپین غنم کري او بیا مونږ ته نمک حرامه وایي و ی پاکستان کا کسرا وزیر خارجہ جو ہے اس کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو ہمارا ملک ہے یہ پانی آپ کو جاتا ہے پھر بھی آپ ہم کو نمک حرام کہتا ہے یہ پانی نہیں ہے ڈیزل ہے آپ کے ملک کو فری جاتا ہے آپ نے زراعت اس کا استعمال اس لیے آپ نہیں چاہتا ہے کہ ہمارے ملک ترقی کرے اور اپنے پانی کو اپنے خود استعمال کرے تو آپ نے امریکہ کا غلامی کو حق حوالیت دیا 20 سال افغانیوں کو امریکی گولیوں پر بمبار کیا پھر بھی آپ نمک حلال ہم نمک حرام آپ کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خارجی سیاست کو چھوڑ لو اپنے ملک کے ادار سے اپنے ماں اور باپ کے قاتلوں کو ڈھونڈ لو اپنے ملک کو سنبھالو اپنے ملک پر فوکس کر لو افغانیوں کو مت چھیڑو اگر پھر ہم نے ہاتھ اٹھا دیا تو پھر مشکل ہو جائے گا